पंजाब کې مې یو ځلې تقریر کولو نو لاندې نه یو سړی چغاواله وی چې ماته وی چې سائیں پنجابی دی کچھ شعر ہو جائے نو مال کس بارے وچ حضور سرور کائنات دی شان وچ مال سنو بھائی ہادی دو جہان دا وسدا شہر مدینے وچ ہادی دو جہان دا وسدا شہر مدینے وچ گر ہے اس محبوب دا ہر مسلم دے سینے وچ جس دے دل وچ کفر تے کینے اس نے نوائنا شہر مدینے ساری عمر گزارے بھیڑا کفر حسد تے کینے وچ مکی مدنی عربی سائیاں بھر جولی میں در تے آئیاں پادے خیر یا حضرت مینو کی پرواہ خزینے وچ ابو بکر فاروق غنی دا بن جا خادم شاہ علی دا پکڑ کے دامن اہل نبی دا لنگ جا پار سفینے وچ پیر ظہور فقیر نو ساکن جلال پور نور نو یہ جمال کمال ہویا تو اپنے خاص قرینے وچ ہادی دو جہان دا وسدا شہر مدینے وچ گر ہے اس محبوب دا ہر مسلم دے سینے وچ ماتا ہوئی چی واہ سائیں تو تا پنجابی ہیں مارے میں ہر جتو دا چترال کے میں تقریر کولو نو شاہی مسجد دے چترال کے نو چترالیانو تمہیں ہوئی چی الکه دلته چترالیان ډیر دي دا بیا ما نه خپکیږي ها کی خبره اوري خبره دا کې دی په خبره به ځان پوي ځان نه باسي پښوګان نه جوړوي په خبره نه پويږي ز پریدي قوم سره تعلق لرم تاسو زما تقریرونه وګورئ چې پریدو پسې ما څه سوي او ز پریدې منو چې پریدې نامه نو ابو بزرګ چاپریدے نامی یا بزبرگ اپریدو کی راہ شوکو رچت سے دی موٹر تختائی سڑی تختائی کئی کنکے نو چترالیان ٹولا اولیاء او مونگ ویلی سے دی خپکے گئی ماو کا خپشی زما بچو گئی مونگ نا خوشحال چوک دے سرمایدار مونگ نا خپگی اس پدیب و مانا دا پیخور خلق خپکیگی چنن دا ٹول فرنٹیر خلقو ٹول او رز پا عظیم لعنت کے تیرا کرے دا کرکٹ میچ تا شرمے دلو وڑو کیا دے کا زور دے ٹرانزسٹر ایک وقت نہیں ولے دے دیکھو گو رہی دیکھو گو وڑو کیا دے کا زور دے وقت دا غنی ولے فٹے مو لعنت پدا سے خوف دا سوک گئی ستا ملک تے نن روٹائے پس خلق گرزی ستا ملک نن دا غربت انتہا کی گی لگیا دے او بل طرف تا کروڑوں نہ روپائے دا کرکٹ پا سٹیڈیم باندے لگوڑی دے ملک تا دا کرکٹ دا سٹیڈیم دیر ضرورت تے کہ دے ملک تا دا روٹائے دیر ضرورت وہ آئی تاسو نظمہ عزیزان و عرض میں داو چھ خپکی گئی ماں تو پاکستان یو عذاب نہ دے چاگا سڑے یاد آزمونگ مالت کی او خزا والور امڑاوا پہ جڑلے الور تاوی بچڑی میں کس کس نوروا ماں نوروا کے پیو نوروا کے پیراوا نوروا کے بچڑی تا نوروا لار میں مڑ دے رونا میں مڑ دی مور میں مڑا دا آو جاڑم کتاو جاڑم تو ملکی کم کم غم جاڑے ننٹول دکانداران دا پہ خور بازارونو کے دکانوں نا سٹاپو ٹی وی گانے لگولے وے کرکٹے کا کتوم کنم کتو زبتا سپریدم واللہ العظیم چھ زما پلاس کے زور راگ زما لاس کے زور راگ یا ننوے او ما پا دکان کے دا چا ٹی وی لی دلے وے او ما دا پخپو کی پڑی اچولے وے او سپیمی ورپسی کری یا دا چاپ کور کے ومانا ٹی وی راشی بارا وفات دا پارا مونگ تجویزو چا سنماگانے بند کئی بھئی کنے بندہ وی مونگ تا علاج رازی تا گورا چا بندی یا کنے بند
ویجی دی کہ حکومت تا ډیر نقصان دی. اوس په ایمان کما ته دا پته وای چې دی کې د حکومت هم څه فایده شته. وی دی کې حکومت تا ډیر نقصان دی. نو زما عزیزانو دار سب ټیک خو کدمل قانون ټیک قانون دغه شو لکه دا چې نن تاسو په مخ کې انجمن تبلیغ قرآن صرف تبلیغ د پاره نه دی. قرآن د مسلمان د ژوند قانون دی. قرآن قانون دی. حدیث دا قانون دی. ټول قانون اسلامی د 400 روایتونه جوړ دی. 3.5 حدیث او 1500 آیاتونه. دینا ډانچه اسلامیه تیار ده او تیار پرته دا قانون. ستاد ټول زندگی نظام چې ده هغه حصر ده په دې قانون. هم سره چې عربي قواعد نه پوهیږي هغه نه پوهیږي، هغه عربیت نه پوهیږي. پنجاب کې تقریر کول الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون. مولا لګیا ده صاحب تورای والدا سپینا د ململ سنو میاں اے دیوبندی جڑے بے شرمن فلاں بزرگ جد فوت ہوئے تاؤنو قبر وجد فرشتے آئے فرشتیانو اتھوں پھڑیاس اور فرشتیانو آکھن لگے کہ اس خدا نو بھی لیاؤ کہ ان میرے سیتوانو چھوڑاونا. لالان دی ورطنا تھی سبحان اللہ سبحان اللہ. خلق اچھا چلی سبحان اللہ خراب ہے چلو لکه دلته اوس کوئی بیگا خو خدای پاک بارانو کو او بیگا خو حضرت جی چې اسمان ته وکته نو باران سبحان الله انا لله. دا اولیاء شان داسې جوړول چې د خدای بې عزتي پکې وکړي. تاسو په ایمان وایي په دې به ولي خدای خوشحالي وایي که په دې خدای خوشحاله دی نو تاسو نه لوی مسلمانان چې دي بیا نصارا دي او انګریزان. ځکه چې د پیغمبر سره دومره محبت وکړو چې د خدای زوی ورته ویلو کنه. وقالت النصارى عیسی ابن الله وقالت اليهود عزیر ابن الله. نو تاسو نه لوی مسلمانان بیا یهود او نصارا دي چې د پیغمبر سره دومره محبت وکړو چې د خدای زوی ورته او بیبي مریم سره دومره محبت وکړو چې د خدای خدای ورته ویل. تاسو نه لوی مسلمانان بیا دا الله شان دا الله پیغمبر هر مقام لري هر رتبه لري خو د خدای رتبه صفات مختصه د پروردگار چې دي پاغه غیر الله شریک ارڅ دیکھو ګورئ تناسته تاسو ټول تناسته او زدارلم او استادو هم ناسته او زتا ته وایم چې مړستالاش کې څه دي کسدی دې زوی سره دي زه خو دې دنه غواړم. تاسو به دا برداشت کړئ ټول وایي په ایماندارۍ که زه غلط وایم اوس په دې خپله خوله یو 10 څپېړې وایم ستا په مخ کې زه ستا زوی ته وایم چې تا سره څه دي مړه که څه دي خو ستا دې زوی سره دي نو ته به دا برداشت کړي. د زوی ستا دا عزت چې ستا بې عزتي پکې وشي دا به برداشت کړي. نو خدای به دا څنګه برداشت کوي چې الله کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد. اللہ بدا برداشت چې ته خدای ته وایې چې ته څه شی خو یو توحید دی او یو ذات دی که څه دي خو محمد سره دي دا به خدای برداشت. ټول کائنات خدای ته محتاج دی او خدای چاته محتاج نه دی. پیغمبران ټول خدای ته محتاج دي او الله پیغمبرانو ته محتاج نه دی. اولیاء الله او مقربین د زمانه ټول خدای ته محتاج دي او الله ای چاته محتاج نه دی. عزیزانو سچ دي دا په لاس کې د بل چا لاس کې څه شته بل څوک چاله څه ورکولی شي. تاسو ګورئ دا ستا ملک نن ستا ملک د کفر اډه ده. ستا ملک نن د کفریاتو تشہیر کئی. مشہور نجومی کے کرش میں ہاتھ دکھا کر دل کی حالتیں پوچھیں وہی تھا کہنا ایس ایم ایوب صابری ایس ایم کاظمی اخبار کے راشی مشہور نجومی فلاں ہوٹل میں ہے اور صحبدہ خلق ولا رضی پال پی گوڑی پیسے اور کئی. جب پادریان راغلی دا ولیک پا صدر چرچ کے شل ذرا مسلمانان ورغلی دی ابن خدا کتاب تقسیمولو ابن خدا مادد خپل صوبائی اسمبلی او منبر لا کتاب ورکڑم بامبرانو رو کی خلاص
ممبرانو بمبرانو روٹی خلاصو تاسو په صوبائی اسمبلی نن سورځه دا سیشن شروع ده سیشن پولیس ورته بار ولا دي څه چل دې جماعت تانیدار سے سیشن شروع ده چیچن شروع ده چیچن کې دنه څه خبرې کې پټیا پہاڑ ته نکلا چوا ا سیشن پټیا پہاڑ ته نکلا چوا اعلان ته راوته چې بیڈی نے قسم لا بلدیات انتخابات تو کئی اور شیڈول شائع ہو گیا اور طریقہ شائع ہو گیا اور یہ شائع ہو گیا داد سیشن نروت ہو مالداو گورا پسوبہ سرد کی دے شل ذرا خلق عیسائیان شل ذرا دم پیوا چوا اور توایا چھ بولو عیسیٰ مسیح خدا کا بیٹا ہے ابھی تم ٹھیک ہو جائے گا آگے اور تل عیسیٰ مسیح خدا کا بیٹا ہے زمون خزی خوخری دی زمون وڑو کوالی کی یو پخواب دا چیچک دانے چی پچارا آواتی نو زمونگ دے خزو بوئی چی دا اندوی دی دا دانے چی دی اندوی دی نو ویلی اندو آور تراوالی نو اندوی تب مونگ رانائے وے سکھ تب ہم سردار جی وے اندو تب ہم سیٹ وے انگریز تب ہم سیب وے تا سٹولو تا معلوم دا اندو ایراوست آگی چی دا سکتری دانے پر سیدلی وے ہائی وے دا دے زڑا نیاشتا چرتا ویلاو وی آگی چرتا کلمہ ویلی دا دانے زکا خراب اینوندیا رالا په مخ راکې خو چې ورانای خله مې ما تا شک په دې میاش کې بمیم کلمه وي خدان وسه مې دم کچ دا دانه تاسو خیال راغی نن استعمال کاغه دے دم واچوا دانه ګوري چې دا عیسائی دے هندو دے پادری دے سکھ دے سبڑا دے کتاب والا ابن خدا منبر بم در توخم چې تا په اسمبلی کې په څه باسو کو چې ابن خدا کتاب لګیا دے ستا په ملک کی تقسیمیږي اور تاسو پیٹس نہ مس نکی نو آدھا پنجاب خبر میں در تک ہولا چا ملاوے چا تھو پڑیا فرشتیانو اتھو پڑے ہیں تے دیوبندی بے شرم جڑے نے اولیاء وادی کرامت نہیں اسی اولیاء وادی کرامت تو خدا قسم چی دا اولیاء کرامت علماء دیوبند سمر منی دمر بے پا مخدز مکاڑو بلسوک منی آپ پخپلا اولیاء کرامت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ اگا کرامت لرلو چه قبر تب ادرے دو نو کشف بورتاو شو او د مڑی حال بے معلومولو چه دی مڑی باندے لاندے سال ٹھیک شو ما تا گو رئی ما تے تپوسو کو مولانا لاہوری رحمت اللہ علیہ نا مال حضرت دفلانی قبر تتلے ویل گیا ہوں مال جی کیا حال ہے ان کا قبر میں ویچے وہ قبر میں پکوڑے کی طرح تل رہا ہے مال آپ ڈاکٹر اقبال کی قبر پہ بھی گئے ہیں ویل جی ہاں وہاں بھی گیا ہوں معلوم کی کیا حال ہے ویل ان کی حالت اچھی ہے خدا جانے کی ان کی کون سی ادا اللہ کو پسند آئی تاسو خیال رہا داد مولانا لاہوری رحمت اللہ علیہ بیان کرامت راشی دغل جو میاں سے بگو رہے فجون ورطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٹکے ورکا فجون دا انکشاف عجیب و غریب طرز باندے سن 82 کی چیزو عمرے تلارم صوفی جمیل چچا ورطا دا پٹکے روڑے ہو اگنا میں تپوس ماتل واللہ کوئی نوم روزے مبارک سرولارم درود میں وے سترگی میں پٹیشوے حضور راغے اور پٹکے را تلاس کی کیخو چی دے قافلہ کی میاں احمد جان را روان دے دا پٹکے یو سواغل ہے ور کرامت علماء دیوبند کرامت منی ماوے دا سنڈاگان منجوران نما دا جاروگان پخزوال نما دا کانی پہ مگل نما راشد التصوف لو امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکلی دی چی دا قبرنو جاروگانے او کانی پزان مگل هذا من عادت الیہود والنصارا دا دی یہود و دا نصارا والا دا قبرنو جاروگانے پزان ملنگان چمٹب ور سرائی کسول براشی بابا کلم خزی چی دا سی گوری خور راش سوچا سید دے ولی وہ سترگی سری دی داغے خانہ خراب سترگی پچر سسری شی زمون خزی وہ سترگی سری دی سوچا سید تاسو خیال را گئی دلی کے ابل کالی چی منگتلی نظام الدین اولیاء تلارو آلتا ہے او سنڈا ناس او دو جینکای ور سرا ناس مارا نور بصدر کرے واللہ دے امان راکی دلتا زمون دے علاقہ کی او زیارت تے دا آغا منجور دا سے میں پاکلی کی ور پسیوے را پسراغ ماتے دا ازان دے کرو پکاری کنا نو زمون پر رزق کلتی موا او کدا خزمانی شو مونگ بچک استماتے چے دے بازار نا خزمانی کی دا دکانداران غریبان بچک
تاسو خیال راغی نو عرض مې دا چې زرا پاسې د تقریر لب پنجاب کې نو ما وې چې الا ان اولیاء الله لا خوف لا التم لا راغله نو ما وې چې لا په سلور قسمه یو لا نفی دی یو لا نهی دی یو لا نفی جنس دی یو لا مشابه بلیسا دی دا لام په سلور قسم نو دی مولانا نزد تپوس کوم چې لا خوفن کی دا کم لام ما ادب نال اور احترام نال عرض کرنا کہ لا خوفن وچ اعلام انا چارا لام اچ کیڑا لام ما توی چې چھڑ دے تو منطق نو اے اولیاء دی مجلس سے بزرگ چھڑ دے نا گلن ما جی میں چھڑیا ہے میں سائلاں طالباں فقیراں سوال کرنا ایک غلط سمجھنا نہیں آ تو آنے بڑی تشریح فرمائی ہے اس آیت کریمہ دی ایس ایک گلوچ میں سمجھا نہیں اپنے آپ کو سمجھانا چاہ زویم دشمن چے وحی داسی بے وحی تا زمان مرگری ہوا ہو رہی کرکر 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 داسی چگی میں جوڑا ہوئی کرکر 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 دشمن داسی ہوا چے مرنشی اور پی داغم پتہ نہیں لگی ماب خبر پوئی گئے داسی بے وحی من میں سائلان فقیران طالبان تو آنے بڑی تشریح فرمائی اس آیت کریمہ دا میں سمجھا نہیں معافی مانگنا ٹول مجلس جو نو اگی ویلے چھے مولی صاحب سچ آنکھ دینے لام دی تشریح بتاؤ نا دسو مولا خلال گل شو اگا خواسی ورکڑے اور لوارے غواہ پائے پکے نو پڑاو لیزان خرسو کنی تاسو ٹرائی تجربہ ہو چھے دادا کسی چوک کئی محمد خان سے جماعت کیو عرب راگے اور یو مولا تقریر کو چھے تقریر کولو نو اگا عرب ہوئی چھے یا شیخ فترکنی انا اذهب الى مکہ ليس معي الزاد والراحلہ فترکنی انا اسأل من الناس مولا ورطا سوکتا ورطوئی چھے چپ کرو اس اغلا دمرا نو ورطا عربائی کی چھے اگا عربی کی ورطوئی چھے تچپتا چھے تقریر بس کر بیا تو ہوا ہے اگا عرب ورطوئی چھے یا شیخ انا لا ادری ایو شین چپ کرو قلت لك فترکنی انا اسأل من الناس ليس معي الزاد والراحلہ انا اذهب الى مکہ دے ورطا بیجو چپ کرو چپ کرو تاسو خیال راغی تجربه وکړه ټرایو مدینه منوره کې د مسجد نبوي امام نه یو مسلې تاسو هغه سره خبرې کول خو د زمون مليان خو نه تاسو ورته کنزلیم کوي او بدر اعظم ورته وایي مولا صاحب راشي استنجا یې ګندلې تا کو سډب قوم هم دغه څه غریبان نوم راته وګوره خېټه مګلو ته چړو شي نوم یې پرې وته لکه نوم کم ځای ورځيږي به اختیوزا نوم لا ورځي نوم دې چې ورځيږي خو به اختیو ته مړم شو نو آغا امامان خو شان لري باب السلام باندې راوتو زور مخکې شما مارتل السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته یا شیخ اسأل منك مسألة واحدة ان تعطيني وقتا خليلا یو مسئلے تفوس کم کہ لگو دی وقت رہا ما تویچ انت منين مارتل مال انا من باکستان وفي الباكستان انا من القلل والجبل يقال لقومنا الافريديين نحن نسكنون في الجبال مازه په پاکستانی ما د پاکستان کې د غرونو زمون قوم ته افریدیان وای او مونږ په غرونو کې اوسې ما ته وای چې انت في الباكستان من القلل والجبل والله ما رايت في الباكستانيين مثلك الفصيح والبليغ تعال امشي معي ما هو پاکستانیانو کې دا صفا جبه د چانه دا اورېدلې راځه ما سره ځه پاسې بوتلم دارالقضا ته وخېجولو چای راوړې خیر ما ته المسله څه ده ما المسله د بیر رومه تپوس کوم چې د بیر روما د کوی او بوسکلو نه پیغمبر منع ولې کړی و وجه ولې نه بیان ما ته وایي چې فشرب الشاي انا اذهب معك واريك بعينيك چای وسکا بیا زه در سره ځم په سترګو به درته وایم عزیزانو را سره لاړو او هغه ټوله وجه هغه ځای مې ارثې راته وښوده بیا راوستم یو جوبه یې راکړه زه درې شپږ اتې ورځې چې هلته ومه نو روزانه به چې زه ولیدم نو داسې ګوته بیا راته وخوځوله او بو به تلم چای مې راباندې کړی اسې دې پورې مې درته وي چې خبره ده قرآن او د حدیث ده قرآن او د حدیث عربي ژبه ده عربي ژبې قواعد چې چاله نه ورځي په عربیت نه پوهېږي لا خوفن کې ما ته هغه ووایي چې میں نہیں جاندا منطق تے صرف نحوے نو تسی تشریح فرماؤ پنجابی مولا راته وي مال میں فرماواں چاہ تسی فرماؤ میں چگر ستا نہیں منو مار ستا نہیں جان دی امن مانگنا سر دی امن مانگنا پیچھے نہیں فکر نہ کر میں لا خوفن اے لا نفی جنس نہیں ہے تو آنے ترجمہ لا نفی جنس نہ کیتا ہے اور اے لا نفی جنس نہیں ہے
खौफ दो किस्म दे, एक खौफ मिन अल्लाह है और एक खौफ तबई है। ला खौफुन औलिया अल्लाह दे उत्ते खौफ अल्लाह की तरफ से ना होसी, तबई खौफ ते औलिया भी गिरफ्तार हो सन ते पैगंबर भी गिरफ्तार। तबई खौफ से अंबिया भी अमन विच ना हो सन। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान दे कि सारी कौम इकट्ठी होके ते आदम अलैहिस्सलाम को चले जा सन, क्या साड़ी सिफारिश कर खुदा के सामने कि हिसाब शुरू हो जावे। आदम अलैहिस्सलाम कैसी मने एक कम कीते जन्नत विच, उस दी बदौलत मैं अल्लाह के सामने पेश नहीं होता। खौफ तबई से अंबिया भी अमन विच ना हो सन। ज़माज़िजानो कुरान कानून दे दाबस तकोल ग्वाड़ी, हदीस कानून दे दाबस तकोल ग्वाड़ी। कुरान द खुदा खबरी दी और हदीस द जनाब मोहम्मद रसूल पैमान आए दाला न लोए महबूब बपदी कायनात की सूखता हुआ अल्लाह बसुमरा खैस्ता या डेर खैस्ता दे और कद पाकिस्तान और द श्रीलंका क्रिकेट डेर खैस्ता दे सोख डेर खैस्ता दे वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह डेर खैस्ता दे और कस्ता द मल्क द क्रिकेट मैच देर खैस्ता दे। दा कुरान और दा हदीस द पारा दिन रेडू वक्त उनी वो जवाय और अम्मा नदी टी दशपत तेरा करा नदी और दो तौरस तेरा करा नो द मर्ग न रुस्तु बपदी किताब संग जान खलास वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। 10 तारीख बांधे बाद मौलाना फजल रहमान साहब कारकुनानो ता खिताबी पर दारुल मिसरत दुआओं के अजीजानों पर इखलास। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अय्यिदिल इस्लाम वल मुस्लिमीन व ज़ल्लिल कुफ़ार वल मुशरिकीन। दुआओं के चिया अल्लाह द पाकिस्तान कानून कुरान की, खुदा द पाकिस्तान कानून कुरान की, खुदा द पाकिस्तान कानून कुरान की, खुदा च दे लार के 100 करोड़ अटकावी थे तबाह बर्बाद के, खुदा द जालिमानु नम पामान के उसे पे इखलास बांधे दुआओं की छे तबलीगी इज्तिमा चदा चाल च खुदा तौफीक वर्कड़ी लार शे अजीजानो दे न ख इज्तिमा दे न ख डाला पदे मल के बलनिश। अफसोस दादे च हेर मिशु च मा प तबलीग दर त से वेले वे ता पदे मल के दा से खलक मस्तवे दा तबलीग हंदा अमेरिकी एजेंटान मा तो गोरे अजीजानो अर्ज वाओ प खुदाए कसम च द तबलीग वालाओ ना खडाला प मखदस मकबलनिश खडाला मों और तबलीग वालाओ के लोई फर्क दरता हो मा च दिन वेलो लबोजे रोटाए बमरा बांधी खुरे दलारे खर्च बमरा के बिस्तरा बमरा के कट बमरा के नु दिन बदरता बयानो कुर्बान दागा डालेना च दलारे खर्चम नगवाड़ी रोटाएम नगवाड़ी ओबम नगवाड़ी चायम नगवाड़ी कट और बिस्तरम नगवाड़ी और दिन दरता बयानो। तारिक जमील यो नौजवान अलग रागले हो मां द्वश पे दाग तकरीर वावरे दो तो खुदा कसम कि मां पर जिंदगी के दा से दर्द पर तकरीर के रिचानी है। अजीजानो तो तबलीग बुनियाद चिचाई है मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह बुनियाद दा मौलाना अब्दुल माबूद ची 163 साल उम्र की वफात पर अबल काली दिली दले मां ते तपोसु को मां सराय द मौलाना अब्दुल माबूद अगर खबर टेप शिवी पर कैसेट केस था मां मौलाना इलियास से संग सड़े हो मां तेवे तपोस बकवा तकवाए दा आलमो चियो तालिब प मसवाक प सबक के पदे पोज वालो नुमा खाम जुमात तवर गए द तालिब ने माफी हो ब्या सहर गए माला और मां तेरी ची मेरे साथ जाएं मैंने कल एक तालिब को मिसवाक से मारा है आप मेरे साथ जिरगे के तौर पे जाएं कि वो मुझे माफ कर दे। अगर क़यामत में इस मिसवाक से मारने का मुआखजा हुआ तो मैं क्या जवाब खुदा को दूं। दायद तकवा आला तासु ख्याल रखे नाजीजानो खडला द अमरीकी एजेंटान टोली दुनिया त मालूम दी सूख दी द अमरीकी रोटी खलास सूख दी
تاسو خیال راغی زما عزیزانو دا د نور د ښکاره خبره ده تبلیغ ورشه روس ته تلي روس چې په کوم رنګ دوی په روس کې کار کړی عقل به دې وکړ ته خو روس له روټي خلاصه لاړ شه چین له تللی دي چین له پروسه کال د چین خطیب راغلی او د پیکینګ خطیب داسې عربي ویله چې تا به ویل د خپله ژبه ما ته وایي چې فضب معیا الى السوق ما سره بازار ته لاړ شه انا اشتري المرقات د مرقات علم د مشکات شرع علم ما ورته ما تفعل بالمرقات په مرقات سکه ما ته وایي انا ادرس المشکات في البيكينگ زه په پیکینګ کې د مشکات درس پڑھاوم پیکینګ د چین دارالخلافه ده مونږ په پاکستان کې د حدیث درس نشو پڑھا او که پڑھاوو نو یا زیا سلام علیکا یا جنے جو د شاولی قطار بان سا سلام پیکینگ د چین دارالخلافه ده او ما ته وایي انا ادرس المشکات فی البیکینگ تاسو خیال راغی اذا فرغت من الدرس انا اشغل فی التبلیغ چې درس نه اوزګار شم بیا په تبلیغ کې مشغول شم 10,000 چینیان مې مسلمانان فی الحال راشي دارالعلوم سرحد کې راشي وګوره د چین طالبان سبق وایي تاسو خیال راغی فی الحال د چین طالبان روس چین په امریکا کې د تبلیغ اجتماع کی زمون دارو اخلاص چې امریکای تلار شل ته دمانو سره غډیږي انګريزانو سره غډیږي تبلیغیان چلار شي الته په امریکا کې امریکایان مسلمانان کوي په لندن کې د تبلیغ اجتماع کی تبلیغیان تبلیغی مرکز په لندن استادا چلار شي غډیږي په لندن کې مهمان او انګريزانو سره خزي چلاری شي سرونه کټکړي چرای ولی بونډای چرګه تی جوړه کړي تبلیغ والا نو الله دې توفیق درک دا زلمی الکان زما جمعات تراغلیو په انجینیرینګ کالج د امریکا کې سبق ویل انګريزان ما ته تاسو کومال چې تاسو باندې ما ته وی چې اسلام یو اونګ دی چې د چا په در کې پیدا شي یو درد دی او هغه درد د عشق او عشق همیشه په حسن پریوز نو دا ټکی چرته یاد کړو چې جہاں حسن موجود ہو تو نگاہ عشق کیوں نہ نو د خدای نه لوی خسته بل څوک شته ما ته وګورئ د دنیا د خزو حسن دیخو وګورئ دیخو ما ته وګورئ ما ته لیونیان مونږ ټول دا د دنیا د خزو حسن بنوټي دی بنوټي دیخو وګورئ سرخی پاوډر نکونه وګده هغه پالش په ومږي وورئ کوم خزو چې ناخن پالش لګولې کمونس کې یو 10 نه کیږي او که غسل کې شي غسل نه وځي ټولې پړی تی ګرځي ما ته وګورئ نو زمونږ د خزو حسن بنوټي د شپې چې وګورئ ته به پریدا ساره چې وګورئ ته به خره دا چرته سپو ساتلې خړ مخ به د خره د سرمنې په شان نیولې دیخو وګورئ د جنت د خزو حسن به فطری وي فطری شونډې پرنګ سره کړي نه قدرتی به شونډې سری سترګې په نرنجو نه قدرتی به سترګې ټول خال به د څه سردار کونین فرمائی جناب محمد رسول الله چې د جنت د حورو خال باغ د دوو سترګو په منځ کې لا اله الا الله محمد رسول الله تابع خال نور خستواله به څنګه نو خستواله به داسې پیغمبر چې د معراج پشپ جنت تلاړ جنت کی گوری را گوری پدی کی او چمکو شو رسول الله صلی الله علیه وسلم حیران شو چې دور د خدای د نور تجلی شو جبريل وی تجلی نه دا پاس جنای چې ولا را دینه ته چلوش و جنای ته چل دیو کو څوک وې ز پدی جنت کې د امت لچ کمی هوري خدای پیدا کړی دي داغي نوکر یما وې دارنا د څه شي وشوا وې دارنا د دې وشو چې ما دا سردار ولیدو نو مسکای شوم رمه خوشحال شو نو په مسکیتوب زما د غاخونو هغه چمک پتا سو پریوتو نو زکات ورخطا شوی چې جون نور تجلی دا جبريل ورته وی چې محبوبا د نوکر د غاخونو چمک چې ټول جنت رڼا کوي چې مالک به څنګه خستوي دغه ګورئ بیا د دنیا د خزو چې د چا بنوټي حسن دی
داغه نخره ټپورته کې تابعدار ته جی حضور ورته ته او د جنت د خزو چې د چا حسن په فطری وي نو د خوان خبره ده چې د دنیا د خزو نخره ستا ټپورته کې او د جنت هورې بستا نخره پورته کوي ته د دوی ناز برداری کې او د جنت خزې بستا ناز برداری. الحمدللہ رب العالمین. خدا نصیبم خدا دا نعمتونم نصیب. یا اللہ تقصیرات معاف شرم پردہ مساد